اول ما سورس فايل هغه فايل كلوز شو دي كي بزول كم هاش انكلود اي او ستريم يوزنج نيم سبيس اس تي دي بي مين فانكشن او ذا مين فانكشن بتشي والو بلاك دا بس سب کو دي د بچي نو لوجيك تیار منو ورته ور کړه دي ولي کي مثال string scholarship زید ہے کنا مسپل او بے وزول کم انٹ پر scholarship کی چھ مارکس بے string ز چھ لکم نیشن سیاوت اس گوری انٹر چھ scholarship scholarship سین دیکھ بچھ لکو scholarship سیاوت زلیکم انٹر چھے مارکس سین دیکھ بچھے ہو لکمہ مارکس بھلے دیکھ بچھے ہو لکم مارکس بیس یوٹ انٹر چھے نیشن سین دیکھ بچھے اسٹور کو نیشن اس گورا ایف ایف کا چھرتا مارکس گریٹر دن اور ایکول ٹو نائنٹیو And we're end the carpi. Our nationality is equal to the Afghan Saran. Do we have so? Beulika Siaut, Missal, Delta variable Balam Julku, for example, string name, student name, ya char silicate. Say show, our scholarship Namaki would show you Siaut, enter name, Sen name. دل دوست ولی کسی آوت نام ستودنٹ اغنوم با انتخاب کی دل دا میسیج کی ولی کی ستودنٹ یاد اس ولی کا میسٹر دا غکس نوم با دا چان روالی دا نام برے بلنا اور تو ولی کا میسٹر اغنوم بید آگین پس با دا چی ولی کا سیلیکٹڈ او کچیر تا افوان نو ایلز یا افوان نو یا دا مارکس دا نوی نسنگو گورا چھ ان دی استعمال کرے دوارا شرطو نباید پورا کی دا نوینے مارکس ہم پورتوی افغان ہیں کہ افغان یا نوی مارکس ہی نہیں بے ہم دی سلیک کی گئنا بے پورے زو زلکم سیاوٹ زلکم میسٹر بے دا چکم میرے بننم و دا چھے لکم نار سلیکٹڈ اسرا شرنک زلکم عبداللہ سکالرشپ مثال دا چھے دے ماسٹر مارکس نہ نوی ویوڑا او دے افغان نم جس کے میسٹر عبداللہ سیلیکٹڈ دل دلہ میسیج کے لگ تغیرات را والا دی سیلیکٹڈ کی میسٹر سپیس دلتا ورکا سیلیکٹڈ فور ماسٹر چیشیں سکالرشپ میسیج ہوتا مکمل ہو لکا او دلتا و سپیس ورک کنار سیلیکٹڈ وی سیشو نار سیلیکٹڈ فور ماسٹر سکالرشپ دل دب بے بلکار ہوں میسٹر نیم نمو نار سیلیکٹڈ فور کم یو سکالرشپ تا دعوت تر کم یو ریبل نروالی سکالرشپ نچ پاگی کی کدیش بیچلر لکل شوی تب بیچلر تاگی کی ام دل دب گورا فور دل دب دب ماسٹر پزید شیو لکو دل دب لکو سکالرشپ سویشو دارنک اس گورا یو کس تے مثال احمد سکالرشپ ماسٹر تے اپلے کری مارکس نوی دی نیشن مثال افغان دے مادسوی میسٹر احمد سیلیکٹڈ فور ماسٹر زکا ماسٹر تے اپلے کری گنا ناغبا سیلیکٹڈ شی کتو سر میسیج کنو ڈبل دا کی دا ورطولی کچھے سکالرشپ دا میسیج ہم اسر بید راشی یعنی میسٹر احمد not selected for master scholarship دل دے select کی مندہ کارو کرتا not پس یہ Mr. احمد selected for master scholarship دعوی افسر بولی کرنے اس کے مثال احمد رہ گئے دا master تا پلے اکڑا مارکس یوں نے بھی اوڑا nation افغانو دیسوی Mr. احمد selected for master scholarship او کچیر تا
زه د سده پروگرام خلاص کوم لیکم علي بیچلر ته اپلای وکړم بیچلر انده سره راځي کنه بی بی ای سی ایچ خچار څنګه راځي تاسو څه ولیکئ زه لیکم مارکس مثال نه نوی خدا دې پاکستان دی نو ګوره مارکس پوره دی خو افغان خو نه دی کنه نو دې څه وایي دغسې پروګرام یې سوچ نه که نه اوس ګوره مثال علي بیچلر ته اپلای وکړه یو نوی نه نوی مارکس ویوړه خو پا پی کې دی څه وایي مسټر علي ناٹ سلیکٹڈ فار بیچلر اسکالرشپ دلته مونږ ګورې یعنی نمبر یې پوره دی افغان نه دی ځکه مونږ دلته په دې دواړو کې اینڈ استعمال کړی اینڈ مانا دا ده چې هم باید مارکس پوره کړي هم باید افغان اینڈ چې استعمال شي بیا دا دغه کېږي اوس جان راغی دی فار ایگزامپل د پی ایچ ڈی لپاره اپلای وکړه پی ایچ ڈی مارکس مثال یو نوی ویوړه خو افغان دی نو چې افغان دی نو دی به بیا سلیکټ کېږي صحیح شو مسٹر جان سلیکٹڈ فار پی ایچ ڈی اسکالرشپ صحیح شو کنه نو چې تاسو هر یو میسج لیکئ نو اینڈ استعمال د دې لپاره دی چې تاسو باید ټول شرطونه پوره کړئ کله چې مثال په شرط کې اینڈ استعمال شي او که آر استعمال شي یعنی مثال د دې پر ځای باندې یو ته چې استعمال کړو مونږه آر استعمال کړو بے به هدف دسی چې کچیر یو شرط ریکوایرډ دی یا به افغان وي یا به فیصدی پوره وي که دواړه پوره نه وي بے به ناکامي اوس ځلې کوم ګوره علي اینڈ پر ځای مې آر استعمال کړی ماسٹر ته دې اپلای کړی مارکس یې وته خو افغان دی نو به دې به سلیکټیډ وي هلته مې شرط نه وي ایښی د نمبر وکنه خو افغان دی هلته ګورې دلته معنا داسې ده چې مارکس د نویو نه زیات وي او نیشنلټی چې وي افغان وي که اینڈ استعمال شوی وي نو دواړه به ریکوایرډ وي یعنی هم به افغان وي هم به مارکس زیات وي او که آر استعمال شوی وي یو ضروری دی که مارکس د نویو نه زیات وو افغان نو بیا به هم سلیکټیډ وي که مارکس فار ایگزامپل کم وو او افغان بیا به هم سلیکټیډ وي که مارکس فار ایگزامپل زیات وو او پاکستانی بیا به هم سلیکټیډ وي یعنی یو شرط ریکوایرډ شي دلته چې کله دې څه استعمال کړی وي یا مثال لري نو ګوره زه اوس لیکم جان فار ایگزامپل ماسټر مارکس نه نه ویني خو پاکستانی دی پی کې دی نو بیا څه وایي مسټر جان سلیکټیډ فار ماسټر اسکالرشپ افغانۍ خو نه دی کنه یعنی یو شرط یې پوره کړی مارکس پوره کړی دویم نه دی پوره کړی لکه ته مثال داسې سافټویر به تاسو ډېرې لیدلي چې یو څه ته تاسو پر میډیا کوئ مثال پنځه خبرې د دوی پرې پنځو کې باید درې ته پوره کړي دا دوه پکې پروا نه کړي یا دوی پرې پنځو کې باید یو خبره تا پوره کړي صحیح ده کنه لکه مثال تاسو اکثر د ژبې انتخاب وایي د دوی پرې یا به په دری پوهېږي یا په پښتو یا په انګلیسي یا په اردو دې څلورو ژبو کې باید یوه ژبه باندې ته حتمن پوه شي که په څلورو والو پوهېږي خو ټولو نښه ده خو په څلورو کې یوه څنګه ده ضروري ده هلته د هغې شاته چې پروګرامینګ شوي څه استعمال شوی دی آر معنا یوه ژبه باید استعمال شي او که ځینو اپلیکیشنونو کې داسې وایي ته باید په درې ژبو پوه شي دری انګلیسي او پښتو هلته اینډ استعمال شوی معنا د دری لپاره هم ضروري ده چې دری باید پوه شي پښتو هم ضروري ده انګلیسي هم ضروري ده هلته څه ضروري درې واړه ژبې نو استعمال د څه شوی اینډ دواړه هغه وخت کې موږ راوړی شو چې کله مثال ځینې شرطونه مهمې ځینې نه اینډ په هغه ځای کې استعمالېږي چې ټول شرطونه ضروري او آر په هغه ځای کې استعمالېږي چې په ټولو کې یو ضروري چې هغه هر یو وي پروا نه کوي هدف باندې ورسېده کنه ما مثال درکړو تا ځینې وخت کې موږ یو ځای ته اپلای تاسې کوئ سافټویر کې هلته دوی چې ته باید په دې درې ژبو پوه شي سلیکشن درکړي درې واړه باید سلیکټ که یوه ژبه هم سلیکټ نه کړي در دوی ته د یوه ژبه نه ده انتخاب کړي هلته د دې شاته پروګرامینګ اندازه شوی دی چې درې واړه ژبې باید څنګه شي سلیکټ شي یعنی مثال په لینګویج کې باید دریم سلیکټ وي پښتو هم سلیکټ وي انګلیسي هم سلیکټ وي د دې شاته چې کوم کنسپټ یوز شوی دی هغه د چیرې دی اینډ او که په دې درې ژبو کې یوه ژبه صرف ضروري نو بیا کوم کنسپټ استعمال شوی آر ځکه یوه ژبه مهمه یې مونږ ته کنه نو مونږ چې کله سافټویر جوړو
داغه لپاره د دې اپریټر نه چکو استفاده کو نات دا ډیر یوزفل دی نه ځکه دم د لیس دین او ګریټر دین په تر باندې هم استعمالول شو خو د نات سره به تاسو د ایکول علامه هم استعمال د نات معنا د سی کله یو چا مارکس مساوی نشو د نوی سره د سی معنا لري او نشنلیټی مساوی شو د چی سره د افغان سره یعنی مارکس مساوی نشو ډیر سی وایو مارکس لیس دین نشو مارکس ګریټر دین نشو به دلته مونږ کوم علامه نه استفاده کو د ناټ نه نو دلته کدا استعمال هم کوم د سیمې له شو کله چا مارکس مساوی شو یا ګریټر دین شو د نه ویونه کله چا مارکس لیس دین شو یا ایکول شو د نه ویونه د ناټ پر ځای باندې دا هم استعمالیږي پروا نه کوي تاسو استعمالول شي نو دا دی توی لاجیکل اپریټر او په پروګرامینګ کې دا زموږ لپاره ضروری دی خلاص یو قسم اپریټر پاتې شو چې هغه اپریټر د سوی موډیفای اپریټر تر ټولو مهم اپریټر دا دی ټول مهم دی خدا موضوع څخه مهمه ده چې په ټول سافټویر کې بد دی استعمال سل فیصد کی او دا دوه دانی دی یو تا انکریمنٹ اپریټر وای انکریمنٹ اپریټر موډیفای دوه قسم دی یعنی پلس پلس یو تا ڈیکریمنٹ اپریٹر وی یعنی مائنس مائنس پا پروگرامنگ کی پلس پلس سمانا لری او مائنس سمانا لری مائنس مائنس سمانا لری دی تا موڈیفائی اپریٹر وی اور روان کلاس کی وی تفصیل سر انشاءاللہ سنگ کو تشریح کو